اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ د دوه ټاپکس باره خبره کوو. پهلنی چې موږ سره ناون دی او دویم موږ سره پروناون دی. نو ټول نه پهله خبره کوو د ناون په باره کې. صحیح ده. ټول نه پهله موږ ګورو چې د ناون etymology څه ده. صحیح ده. etymology څه ته وایي؟ etymology وایي the study of base of a word is called etymology. صحیح ده. د یو ورډ د یو لفظ بیس سټډي کولو ته موږ etymology، یعنی موږ د یو لفظ بیس سټډي کوو چې دا لفظ د کوم لفظ نه اخیستل شوی دی، د کوم زبان نه اخیستل شوی دی. صحیح ده. نو دې ته موږ بیس وایو. نو د دې سټډي کولو ته موږ انګلیش کې etymology وایو. اوس د ناون etymology څه ده؟ ناون چې دی د لیټن ورډ نه اخیستل شوی دی nomen نه. noun is taken from a Latin word nomen which means name. صحیح ده. د لیټن ورډ nomen نه اخیستل شوی دی او د دې مطلب دی name، مطلب عام نوم. صحیح ده. دا چې د nomen نه اخیستل شوی دی، د nomen مطلب نوم دی. اوس راځو د دې ډیفینیشنز کوو. مختلف ډیفینیشنز دي، دوه درې طریقو سره ناون موږ ډیفاین کوو په ډیلی لایف کې. پهلنی ډیفینیشن موږ دا کوو چې ناون از د نیم اف ا پرسن، پلیس اور تھنګ. صحیح ده. ناون چې دی یو نوم دی د څه شي، د یو کس، د یو ځای یا د یو شیز. فار ایگزامپل زه یم چې علي، نو علي موږ سره یو کس دی، دا یو ناون دی موږ سره. صحیح ده، ځکه نیم دی. پېښور یو سیټي دی، یو پلیس دی، نو دا موږ سره یو ناون دی. دویم ډیفینیشن موږ د ناون دا کوو چې the name of everything is called noun. د هر یو څیز چې دنیا کې څه شی د هغې به یو نوم وي. صحیح ده. نو د هر یو څیز نوم ته موږ ناون وایو. صحیح ده. دریم ډیفینیشن موږ دا کوو چې the name of every abstract and concrete thing is called noun. The name of every abstract and concrete thing is called noun. اوس abstract thing څه ته وایي او concrete thing څه ته وایي؟ abstract thing هغه څه ته وایي، یا هغه یو ناون ته وایي، یا هغه یو څیز ته وایي چې کوم صرف موږ محسوس کولی شو بلکې کتلی نه شو او نه ټچ کولی شو. صحیح ده. سپوز که ایر، هوا، اوس هوا چې ده موږ نه کتلی شو او نه ټچ کولی شو. صحیح ده. صرف یې محسوسوو، موږ فیل کوي صرف. نو دې ته موږ abstract noun وایو. چونکې دا abstract noun داسې راغلی موږ سره، نو concrete noun د دې اپوزیټ دی. هغه به ټچ کېږي هم، فیل کېږي هم او کتلی هم شو. فار ایگزامپل تاسو ډیلی لایف کې چې څه واخلئ، ټیبل واخلئ یا مارکر واخلئ، څه شی واخلئ، نو دا موږ سره ټول concrete noun کې راځي. صحیح ده. دغه د abstract او د concrete thing difference. نو the name of every abstract thing and concrete thing is called noun. د هر یو abstract thing and concrete thing چې کوم نیم وي هغې ته موږ noun وایو. صحیح ده. اوس راځو pronoun ته. اوس د pronoun etymology څه ده؟ pronoun لږ different دی، نور د noun په شان دی. صرف د pro مطلب چې دی بدل دی او nomen مطلب. نو pronoun چې دی دا موږ سره د لیټن ورډ نه اخیستل شوی دی، لیټن زبان نه. د دې مطلب د کوم لفظ نه اخیستل شوی؟ pronomen نه. صحیح ده. اوس pro څه مطلب دی او د nomen څه مطلب دی؟ nomen مطلب خو تاسو ته موږ دې نه مخکې ویلي چې څه مطلب دی. nomen مطلب name. اوس د pro څه مطلب دی؟ یا pro مطلب دی instead یا replace of. صحیح ده. نو مطلب دا شو چې instead of a noun. صحیح ده. اوس چې موږ کله pronoun ډیفاین کوو نو موږ به دا وایو چې pronoun is a word which is used instead of a noun. pronoun موږ سره یو داسې لفظ دی کوم چې موږ د noun په ځای استعمالوو. موږ سره مختلف قسم pronouns دي. suppose he, she, it, I, we, you, they. صحیح دا موږ سره 7 common pronouns دي. بیا د دې خپل ټایپس دي د pronoun. نو هغې کې چې دی demonstrative pronoun. صحیح دا مختلف ټایپس دي موږ سره. دا he, she, it, I, we, you, they دا موږ سره ډېر لایک pronoun examples دي. for example زه وایم چې Ali is a good boy. یا زه وایم چې Ali is a teacher, he teaches very good. صحیح علي چې دی یو ټیچر دی، هغه ډېر ښایسته ټیچینګ کوي. نو ما پهلنۍ جمله کې علي استعمال کړو، نو بیا مې د دې علي نوم په ځای چې دی بیا مې هي استعمال کړو. صحیح ځکه چې علي موږ سره الګ دی او الګ دپاره موږ هي استعمالوو. ویډیو در سره شیر کوئ مخکې. تھینک یو سو مچ.